په فاریاب ولایت کې د دوستم ملیشو د مرکزی حکومت حاکمیت تر پوښتنې لاندې راوست. ولسمشر غنی د فاریاب لپاره د قانونی صلاحیت په چوکاټ کې نوی والی معرفي کړ چې د جنبش ګوند په وسلو سنبالو کسانو ورته د کار کولو اجازه ورنکړه. داوت لغمانی چې د ولسمشر په حکم د فاریاب والی ټاکل شوی و، تر آخري ورځې په یوه نظامي مرکز کې و او حتی د ولایت مقام یې له نږدې هم ونه لید. سره له دې چې د والی ټاکل کېدل د ولسمشر قانوني صلاحیت دی، خو ارګ د دوستم غیر قانوني غوښتنې ته تسلیم شو. د والیانو ټاکل د قانون له مخې د جمهور رئیس صلاحیت، هر عقب نشینی د قانون له تطبیق نه د قانون د حاکمیت د نقص په معنا ده. او کله چې د قانون نقص کیږي، قانون ماتول کیږي، که د دولت لخوا ماتول کیږي، که د خلکو لخوا ماتول کیږي، د دولت حاکمیت تر سوال لاندې راځي. متاسفانه دغه اقدامات د دولت حاکمیت تر سوال لاندې وړي. سیمه ایزو ارګانونو اداره په دې تړاو یوازې دومره وایي چې د خلکو غوښتنه یې ومنله، هغه خلک چې له وسلو سره یې میمنه ښار محاصره کړی و. موږ یو ټوپک د بادي ټوپک نش ټک نش کولی، نش ښکاره کولی. هغه سپر یک، سپر دو، سپر سه کې راځي، موږ کودن تلاش کوي. او د رشید وسم څه څوک پوښتنه نه کوي چې هغه 2000 مجه شلی سړي دي. او هغه د رئیس صاحب جمهور په مقابل کې دی، یا لیپور چې د دولت ماشه خوړي د ده په مقابل کې دی، یا کیساري دیو، دا باید ټینګ شي، باید د قانون منګول ته وسپارل شي. په فاریاب کې وسلوالو اعتراض کوونکو تر اوسه خپلې خیمې د ولایت مقام څخه نه دي ټولې کړې او د خپل مشر دوستم وروستۍ خبرې ته په تمه دي. تا هنوز هم خیمه های معترضین در گوشه و کنار شهر میمنه وجود داره. امروز هم نماینده های اینها با مارشال صاحب دوستم مشوره میکنن. بعد از مشوره کلی تصمیم نهایی گرفته خواهد شد. د سیمه ایزو ارګانونو ادارې مشر فاریاب کې د وسلوالو اعتراض کوونکو غیر قانوني غوښتنو ته له غاړې ایښودو مخکې د نوي والي د منلو لپاره د دې ولایت مخکینی والي نقیب الله فایق ته د امتیاز په ډول مډال او د ولسمشر له لورې انتصابي سناتوري ورکړه، خو له هغې سره سره دوستم د ولسمشر حکم ونه مانه. د فاریاب اوسنی سرپرست والي عبدالمقیم راسخ هم د دوستم باوري کس یادیږي او د دوی لخوا د پیژندل شویو کسانو په ډله کې و.